بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروگرام مشرق لیڈ سره زه محمد ارشاد پروگرام کې تاسو ته هرکلی وایو. ګران غوتونکو د درې کالو لپاره د پاکستان نوی چیف جسټس به څوک وي د هغې په اړه باندې چې کومه کمیټي جوړه شوې وه د هغې اجلاس شوی دی. دغه اجلاس کې وقفه شوې ده او بیا دغه چې کوم 12 کسیزه دغه کمیټي ده چې پاکي پاکستان تحریک انصاف د دغه چې کومه دمه شوې ده د مینه وړاندې هغې د دغه نه بایکاټ کړی دی. اوس چې کوم د حکومتي او د مولانا فضل الرحمان صاحب د هغې کوم غړي دي د هغې دا کوشش دی چې پاکستان تحریک انصاف هم دغه کې شامل کړي او د هغې سره د ملاقات سلسله چې کوم ده نو هغه روانه ده. څه امکانات دي؟ څوک به چیف جسټس جوړیږي؟ دغه کمیټي اجلاس کې به دغه فیصله کیږي؟ دې باندې به خبرې اترې کوو. دغه شان چې په ملک کې کوم شپږویشتم آئینی ترمیم پاس شوی دی د دغه ترمیم په هکله باندې د پاکستان تحریک انصاف مرکزي او بیا په خیبر پښتونخوا کې چې کوم د هغې قیادت دی علی امین ګنډاپور صاحب صوبایي صدر هم دی او د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی هم دی هغې د دغه ترمیم هغې وایي چې دغه زه نه منم او په ضد باندې د احتجاج اعلان کړی دی او هغه دا وایي چې د فاینل احتجاج چې کوم دی د هغې لپاره به یو پلان جوړو او په پوره ملک کې به احتجاج کوو. دغه شان ته وګورو نو د دې سره سره وکیلانو هم د دغه شپږویشتم آئینی ترمیم خلاف د احتجاج د ملګیر احتجاج اعلان کړی دی او په خیبر پښتونخوا کې دا وخت د اعداد و شمار مطابق وسلویخ لکه ماشومان چې کوم دي پاکي جنکۍ او هلکان شامل دي هغه د سکولونو نه بهر دي. وخت په وخت باندې دغه ماشومان سکولونو ته د واپس راوستلو لپاره مختلفې منصوبې شروع کیږي. دا وخت وزیر اعلی خیبر پښتونخوا د ایجوکیشن ایمرجنسی اعلان کړی دی چې کوم 9000 دي پای کې به 14 لکه ماشومان چې کوم دي نو هغې ته به تعلیم کارډ جاري کولی شي پای کې به ماهانه د هغې دپاره څه وظیفه ده هغه هم مقرر کړی شوې ده. په ابتدایي توګه به دغه پروګرام چې کوم دی نو هغه په 9000 کې شروع کولی شي د دغه به څه اثرات وي په دې باندې به هم خبرې اترې کوو. خیبر پښتونخوا کې دا وخت صورتحال دغه دی چې ترقیاتي کارونه ټول په ځای ولاړ دي. وزیر اعلی صاحب او د هغې چې کوم نوره کابینه ده نو هغې هم دغه شانې د احتجاجونو په سلسله کې مصروف دي. په دغه صورتحال کې په خیبر پښتونخوا کابینه کې د دوه نوو ممبرانو د کابینې د غړو د هغې د شمولیت چې کوم دی نو هغه شامل شوي دي چې پاکي توفیل انجوم او رنګیز خان چې هغې رنګیز احمد د هغې تعلق د یو د صوابۍ سره دی او بل د مردان سره دی دغه په صوبایي کابینه کې هم شامل کړی شوی دی. بل نن د اسلامي نظریاتي کونسل یو اهم اجلاس شوی دی دغه اجلاس کې مختلفې فیصلې مخې ته راغلي دي خو حکومت ته یو سفارش وړاندې کړی شوی دی چې د درې په یو ځل باندې درې طلاق ورکول چې کوم دي دغه عمل دی قابل سزا جوړ کړی شي او د هغې لپاره دې سزا هم مقرر کړی شي. دغه اجلاس کې نور هم فیصلې شوي دي په هغې باندې به هم خبرې اترې کوو. پروګرام دا کې دغه زموږ موضوعات دي په دې ټولو باندې به خبرې اترې کوو خو چې کومه لومبۍ شو ده نو هغه د چیف جسټس پاکستان په حوالې سره ده چې د هغې د تقرري لپاره چې کوم دغه 12 کسیزه کمیټي جوړه کړې شوې وه خصوصي کمیټي د هغې اجلاس شوی دی او د دغه اجلاس چې کوم دا کې دمه شوې ده د مینه وړاندې چې کوم اجلاس و نو پاکي پاکستان تحریک انصاف د هغې چې کوم درې غړي وو په دغه کمیټۍ کې شامل وو هغې د دغه نه د بایکاټ اعلان کړی دی. نه پس وزیر قانون نه میډیا سره دا خبرې هم کړې دي هم په دې به نظر اخلو زموږ همکار الله نور وزیر اسلام آباد نه موږ جاین کړی یو. الله نور ډېره زیاته مننه. لومبۍ اجلاس چې کوم دی نو هغه وشو پاکستان تحریک انصاف په دغه کې شرکت نه دی کړی. ستاسو صحیح اطلاعات دي دغه اجلاس کې د چیف جسټس په حوالې سره تر دې دمه څه اتفاقي رایه شوې ده؟ بل چې کوم پارلماني کپټای وه په هغه کې چې کوم د مسلم لیګنو یا د پیپلز پارټۍ ورسره چې کوم جی یو آی د ایم کی ایم ورسره چې کوم د پاکستان تحریک انصاف په حواله سره چې کوم نمونه وي هغه هم باقاعده فاینل شوي وي چې کوم نوټیفیکیشن وو د 12 کسانو چې په هغه کې اته ایم این ایز ورسره څلور سینیټران هم شامل وو نو په دې حواله سره نن لومبۍ میسج وو چې د مسلم لیګ د طرف نه خواجه آصف احسن اقبال شهید صاحب پرویز ملک اعظم نذیر تراڑ او د پیپلز پارٹی د طرف نه راجا پرویز اشرف فاروق اشنائک سید نویر کم سید تمیز قمر او د پی ٹی آئی نه هم چکم نمونه مخه ترغری وی پاه کې بریسٹر ګور علی خان سینیٹر علی ظفر او صاحبزاده حامد رضا چې دوی درې وړو پکې باقاعده شرکت نه کړي دوی د دې د کمیټۍ د اجلاس نه باقاعده چکم اعلان او د بایکاټ هغه هم کړي وو د ایم ٹی ایم د طرف نه چکم راجا انصار او د جی یو آئی نه چکم سینیٹر کامران مرتضی وو
نو په دې خصوصي کمیټه کې نن بقاعده دوی شرکت هم کړی وو او نن په څلور بجې نه پس بقاعده په پارلیمنت کې چې کوم د خصوصي پارلماني کمیټه اجلاس وو هغه هم ترسره شو او چې کوم د درې جانو چې کوم نمونه دي هغه بقاعده رایه دا هم وایي چې مخې ته راغلي دي چې کوم په هغه کې جسټس منصور علی شاه او جسټس یحیی افریدی او یو چې کوم بل جج دی هغه هم پکې شامل دی او چې کوم دغه په حواله سره چې کوم سپریم کورټ ته چې کوم خط دی رایه دا هم وایي چې هغه هم لیږلی شوی دی او چې کوم خصوصي کمیټه وه چې کوم 24 آئینی ترمیم چې د سینټ نه هم ورسره د قومي اسمبلۍ نه باقاعده چې کوم بیل وو هغه منظور کړی شو او هغې نه پس چې کوم نن دغه کمیټي وه د دې دپاره باقاعده نمونه طلب کړي شوي وي چې پي ټي آی هم خپل نمونه په کې ورکړي وي خو دوی د نن د چې کوم دغه خصوصي پارلماني کمیټه اجلاس وو دوی د هغې نه هم بیکاټ وکړو او دې نه علاوه چې کوم 24 آئینی ترمیم بیل وو هغوی هم دوی مخالفت کړی دی هغې هم دوی ویل دي چې دغه دوی دا بیل دوی ته ناقابل قبول دی او په دې حواله سره په سینټ کې هم 15 چې کوم ووټونه وي هغه مطلب په کې راغلي وي او داسې د قومي اسمبلۍ نه 225 چې د په حق کې چې کوم مطلب ووټونه وي هغه مخې ته راغلي وي د 24 آئینی ترمیم بیل په حواله سره نو اوس چې کوم ذرایع هم دا وایي چې کوم نمونه دي هغه باقاعده لیکلي شوي دي خو چې کوم اصل د چیف جسټس د جوړولو حقدار دی هغه منصور علی شاه دی چې کوم سینیئر ترین جج وي پاکستان چې کوم مخکې آئین او قانون چې کوم طریقه کار وو په هغه کې د سینیئر ترین چې کوم جج وو هغه به چیف جسټس تعینات کولی شو خو دا ځل چې کوم 24 آئینی ترمیمي بیل د قومي اسمبلۍ نه ورسره د سینټ نه او د وفاقي کابینې نه چې کله هم منظور کړی شو هغې نه پس چې کوم د چیف جسټس د تنایسۍ طریقه کار دی چې کوم عمل دی هغه اوس مختلف شوی دی او په دې کې چې کوم درې سینیئر موسټ ججز وي د هغې نه به یو چیف جسټس دوی ټاکي او په هغې حواله سره چې کوم دغه خصوصي پارلماني کمیټۍ ده د دې نن اولنی اجلاس ترسره شو جی نو دا فیصله به نن کېږي الله نور جی څو ورځې ټایم خوشته دی پکې ځکه چې 25 تاریخ ته چې کوم موجوده چیف جسټس دی قاضي فایزي ته هغه به ریټایر کېږي په هغې نه پس به باقاعده چې کوم نوی چیف جسټس راځي نو هغه به دغه چارج سنبالوي او چې کوم راروان چیف جسټس په دې درې واړو کې چې کوم یو هم مطلب حکومت چې کومه دغه خصوصي پارلماني کمیټه یې جوړه کړې ده نو په هغه کې چې کوم د دوی سره مطلب د دوی اتحادیان وي صرف د پي ټي آی نه علاوه نور د ټولو دا امکان دی چې هغه به هم په دې باندې د دوی سره اتفاق کوي ځکه چې 24 آئینی ترمیمي بیل کې هم دوی باقاعده دوی ته ووټ هم ورکړی وو چې کوم پي ټي آی یا چې کوم جمعیت علماء اسلام مشر مولانا فضل الرحمان دی د قومي اسمبلۍ د اجلاس نه مخکې چې کله هم 24 آئینی ترمیمي بیل منظورېدو نو په هغه وخت موقع باندې هم د هغه صحافیانو سره باقاعده خبرې هم شوې وې چې صحافیانو ته د ویلي وي چې جسټس منصور علی شاه چې کوم دی هغه به چیف جسټس جوړوي دوی او د دوی مطلب فرسټ پریاریټي هغه ده نو خو اوس مطلب جمعیت هم په دې کمیټه کې شته پي ټي آی هم باقاعده د دې نه بایکاټ کړی وو نو وځه الله نور وزیر قانون سه خبري وتا سو موري دي لږه کم د اجلاس کې وقفه وشو نو دغه پس د میډیا سره خبرو کې غوي چې دا این آرټیکل یو سل 15 یا لاندې دغه چیف جسټس تعیناتي لپاره چې کم دوه تهایی اکثریت دی په دغه کمیټه کې نو هغه اته ججان جوړیږي او الډی اته ممبران جوړیږي او الډی نه ممبران چې کم دی نو هغه عدالته په دغه کمیټه کې موجود دي چې کم د حکومتي جماعتونو دی او دغه سره دغه اتحادیان دی مولانا فضل الرحمن صاحب هم دغه حمایت کړی دی نو په دغه صورتحال کې چې دغه بل یا دغه چې کم د چیف جسټس تعیناتي ده هغه د پاکستان تحریک انصاف د دغه درې کسان نه بغیر هم کېدای شي آئینی توګوانی پای کې څه رکاوټ نشته نو بیا تاسو نه ګڼئ چې پاکستان تحریک انصاف لا په دغه کمیټه کې بیا شمولیت پکارو په دغه اجلاس کې شریعت شرکت پکارو او دغه مخالفت پکارو چې دی کم دی غوختل چې منصور علی شاه صاحب چې کم دی نو هغه د ټول سینیئر جج دی چې هغه چیف جسټس تعینات شي نو تاسو نه ګڼئ چې پاکستان تحریک انصاف لاغل ته هم مقابله پکارو او کنه صرف دیو به مقابله کوي په څنګه چې نور کله دی په احتجاجونو په ذریعہ باندې سړکونه بندول یا ډی چوک ته تللی کله دغه لار تاسو کوم لار مناسب ښکاری
ارشاد صاحب خبره داسې ده چې کوم د چیف جسټس په حواله سره پارلماني خصوصي کمیټي ده په هغې کې د پي ټي آی صرف درې کسان دي او نور اکثریت چې کوم دی هغه د حکومت سره دی د دوی چې کوم اتحادي جماعتونه دي د هغې سره دي که دوی شرکت کړی وای او که نه یې وای کړی مطلب فایده یې نه لرله پي ټي آی ته نو دوی باقاعده دا سپریارټي ځان ته وبلله دا فایده یې ځان ته وګڼله چې که مونږ د دې نه بایکاټ وکړو نو هغه مونږ ته فایده لري نو مطلب دوی بایکاټ ته ځکه وکړو چې دوی هلته کې اکثریت نه وو د دوی که مطلب اکثریت وای مطلب د دوی په بارا کسان کې اوه کسان د دوی سره وای نو بیا دوی به شرکت هم کوو او د دوی چې کومه خبره ده هغه به هم منله شوه او چې کوم چیف جسټس را روان دی چې منصور علي شاه مطلب د پاکستان په مخ کې چې کوم قانون یا عین چې کوم مطلب اجازه وو په هغه کې دا خبره وه چې سینیر ترین چې کوم جج وي هغه به چیف جسټس جوړېږي نو د دې د وجه نه پی ټی آی هم په دې خصوصي کمیټۍ چې کوم اجلاس کې شرکت یې هم نه دی کړی او د دې د وجه نه چې کوم د دوی بایکاټ وو د دوی چې کوم اعلان وو هغه هم مخې ته راغی چې د دوی سره په دې خصوصي پارلماني کمیټۍ کې باقاعده چې کوم نمبر وي لکه خاص کر او نمبر ورته پکاروي نو هغه د دوی پورا نگیږي صحیح دی ډیر زیاته مننه الله نور وزیر تاسو اسلام آباد نه خبر کړو چې دا کم لومبه اجلاس شوه دی نو په دا کې نه ممبران چې کم پاکي د مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز پارټي ایم کیو ایم او جمعیت علما اسلام نمائندگان چې کم دي چې دا کمیټه کې ټاکلې شوی هغه شرکت کړی دی نه کسانو په دا کې شرکت کړی دی او درې ممبران چې د هغې تعلق د سنی اتحاد کونسل یا پاکستان تحریک انصاف سره دی هغې په دغه اجلاس کې چې کوم دی نو هغه شرکت نه دی کړی د هغې نه بایکاټ کړی دی او بیا چې کوم د دغه حکومتي چې کومه کمیټي ده بلکې دغه د پارلماني کومه کمیټي ده نو د دغه کمیټۍ چې کوم څه غړي دي نو هغه د پاکستان تحریک انصاف د هغې وایي چې په مشاورت سره او په ټول چې کوم په اتفاقي رای سره یو چیف جسټس چې کوم دی نو هغه تعیناتي وشي د هغې لپاره دی وایي چې مونږ به کوشش کوو چې دغه پاکستان تحریک انصاف هم د دغه چې کوم د دمې نه پس بیا کوم دویم دغه فیز دی د دغه اجلاس چې پاکي شرکت وکړي او بیا دغه چې کوم د چیف جسټس پاکستان تعیناتي یا تقرری کومه فیصله ده نو هغه په متفقه توګه باندې وکړی شي دغه شانتي مونږ د شپږشتم آئینی ترمیم خبره کوو چې دغه لاندې خو یو طرف ته دغه د چیف جسټس تعیناتي چې کوم ده مخکې به چې کوم سینیر جو هغې به تعینات کېدل اوس چې کوم دی نو دغه چې کوم درې چې کوم سینیر ججان دي نو د هغې نه به یو جج چې کوم دی نو هغه چیف جسټس تعینات کېږي نو د دغه شپږشتم آئینی ترمیم چې کوم دی نو هغه پاکستان تحریک انصاف چې کوم دی نو هغې وایي مونږ دغه نه منو او د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علي امین ګنډاپور د دغه شپږشتم آئینی ترمیم په ضد باندې چې کوم دی نو هغې د احتجاجونو اعلان هم کړی دی په دې ټول به نظر اخلو مونږ سره دا وخت سینیر صحافي شهاب الدین صاحب پروګرام کې مونږ جاین کړیو شهاب صاحب ډیره زیاته مننه مونږ له د وخت راکولو سرکړه لږ دا وایي چې کوم دغه یو طریقه دا هم وه چې دغه کمیټي جوړه شوه نهه کسیزه کمیټي جوړه دولس کسیزه چې پاکي د پاکستان تحریک انصاف هم نمایندګي وه دغه شانتې د هغې نه وړاندې چې کوم د دغه خصوصي پارلماني کمیټي جوړه شوه پاکي هم د پاکستان تحریک انصاف نمایندګي وه خو د دغه د چیف جسټس لپاره ووټ کولو یا دغه کمیټې اجلاس کې شرکت کولو په ځای باندې پاکستان تحریک انصاف د هغې نه بایکاټ کړی دی او په ضد یې د احتجاج اعلان کړی دی په څه نظر ګورئ تاسو دغه د پاکستان تحریک انصاف د دغه احتجاجونو څه فایده ورته رسېدلی شي ځکه چې دغه چیف جسټس تعیناتي به ورځ دوه کې وشي داسې ده چې پاکستان تحریک انصاف چې کوم دی نو دا دوه طرف ته روان دی یو طرف ته دا دی چې دغه کمیټې دپاره پارلماني کمیټې دپاره نومونه چې کوم دی نو هغه حکومت غوښتلي وو او دوی هغه نومونه خپل ورکړل کمیټیانو دپاره نمونه ورکړل او د نمونو نه پس چې کوم دی نو چې نن اجلاس کېږي نو د اجلاس نه د بایکاټ اعلان کېږي نو داسې ډېره عجیبه غونته کې خبره ده او بل دا ده چې دا چې کوم دی نو د دوی لیډر بانی چیرمین چې کوم دی نو هغه دا پخپل دي منلي چې کوم میثاق جمهوریت چې کوم دی نو هغه د بېنظیر بټو او د نواز شریف په منځ کې چې کوم شوی وو نو په هغې باندې بیا د نورو پارټیانو چې کومې دستخط یې کړی نو په هغې کې د پاکستان تحریک انصاف بانی چیرمین هم دستخط کړی دی او په هغې کې دا سیزونه ټول شامل وو میثاق جمهوریت کې چې کوم دا سیزونه شامل وو ورکړي وو
نو خبره داده چې دا حقوق وس نن سبا 1.0 ایجنډا دا او هغه لګیا دي او باندې چیرمن هغه ته وایي چې تاسو نور هر څه پرې دی صرف زما د بار راوستلو لپاره تاسو کوشش نو هغه خو چې کوم دی چې کم څه کم تاسو ګورئ نو همدغه یو عذاب آواز کې قیدی نمبر 804 او د هغې لپاره دا احتجاجونه او دغه د هغې کېږي د پاکستان تحریک انصاف خو چې دا څومره خلک دي دیو ځان دی چې کوم دی نو هم په بار یو شانتی دی وس دننه چې کوم دی نو هلته کې د بانی چیرمن نه دی راوځي وای هغه دا وي خو بیا چې کوم دی نو د پاکستان تحریک انصاف لیډران او کارکنان په خپل منځ کې سپلیټ وي هغه وایي چې دا چې کوم دی نو دیو چې کوم قیادت دی دا د پاکستان تحریک انصاف د چیرمن د سره مخلص نه دی او دیو دوکې کوي نو یو طرف ته په دیو باندې د خپل کارکنانو او د خپل میز کې هم چې کوم دی نو عدم اعتماد دی بل طرف ته دیو چې کوم دی نو په خپله په دې خبره پوهې نه دي یو طرف ته چې کوم دی نو دیو پوهه کېږي هلته کې په هغې باندې چې کوم دی نو مفاهمت کوي بیا راځي دیو د مولانا فضل الرحمان لپاره چې کوم آئینی ترمیم په کومه مسوده باندې چې کوم دی دیو اتفاق کړی وو دیو چې زموږ اتفاق وشو نو هغه په صحیح اتفاق شوی نو دا مولانا فضل الرحمان په همدغه مسوده وه چې هغه مخې ته راله واقع هلته کې وشول او مولانا فضل الرحمان په خپله چې کوم دی نو هلته کې هغه ووټ هم ورکو هغې حمایت هم ورکو نو دوی چې کوم دی نه کوي او تر څو پورې چې د دوی د احتجاجونو خبره ده نو دا خو روان دي دوی په هر خبره باندې احتجاج کوي او په هر خبره باندې د دوی دلته زموږ په خیبر پښتونخوا کې ګورو نه چې هر وخت کې چې کوم دی نو احتجاج دی وزیر اعلی خیبر پښتونخوا پرون بیا په اسمبلی کې نن بیا چې کوم دی نو په مختلف فنکشنونو کې په های کورټ کې چې پیش شوی او په هغې موخه باندې ورسره د بی آر ټي روټس چې کوم دی نو افتتاح کوله په هغه موخه باندې هغه بیا چې کوم دی نو هماغه دړه کې هغه دغه دي چې موږ به احتجاج کوو مونږ نه منو آئینی ترامیم مونږ نه منو دا غیر آئینی دي او مونږ به د دې په هر فورم باندې مخالفت کوو احتجاج به کوو نو دیو احتجاجونه د دیو د حقوق چې کوم دی نو دغه روان دي او په پته نه کوي چې زموږ د نور پاکستان خو پرېږده هلته خو کارونه او هر څه روان دي خو زموږ د دې صوبې به پته نه لګي چې څه کېږي ځکه چې دلته خو بغیر د احتجاجونو نه په دې شپږ میاشتو کې نور څه شته دی نه نو زموږ دا صوبه به کم ترته ځي صحیح ده شهاب صاحب چې کم تاسو ذکر وکړو چې دغه کم احتجاجونه دي یو خو دغه سلسله هم روانه ده او بل دی وایي چې موږ دغه ترمیم نه منو نو په احتجاجونو باندې څه کېدلی شي که دې بل څه لار شته چې لاړ شي په سپریم کورټ کې چیلنج کړي یا بل د هغې یو ځای کې چیلنج کولی شي دغه چې کوم دی نو بالکل دی کې خو هر څه ختم کړي دي چې دا د دیو فیصلې څوک نشي چیلنج کولی نو دا به څوک څنګه چیلنج کړي ځکه چې دا خو پارلیمنت چې کوم دی نو سینټ او قومي اسمبلی د دواړو نه چې کوم دی نو ترمیم پاس شو آئین جوړ شو اوس د آئین خلاف چې کوم دی نو سپریم کورټ ته چې کوم دی نو خلک هلته کې هغې تشریح کولی شي د آئین چې کوم دی نو هغې سپریم کورټ ته دا اختیار نشته د آئین خلاف لاړ شي ځکه چې د دغه خو د سره د سخت نه پس چې کوم دی نو دا د آئین حصه جوړه شوه اوس چې کوم دی نو دا سپریم کورټ ته او چاته دا اجازه نشته چې هغه د دې خلاف چې کوم دی احتجاجونو اصلي چې کوم دی نو خپل خلک په انګیج وساتي نور د دې احتجاجونو هیڅ فایده نشته صحیح دی ټیک دی ډیره زیاته مننه شهاب الدین صاحب تاسو خپل نظر شریک کو چې دغه چې کوم نیم شپږشتم آئینی ترمیم راغلی دی هغه د وفاقي کابینې نه دغه شان دی بیا د سینټ نه او د هغې نه پس بیا د قومي اسمبلۍ نه پاس شوی دی او باقي دا قانون چې کوم دی نو هغه آئین جوړ شوی دی نو په دغه کې چې کوم دی نو دوی وایي چې دغه چیلنج کې دی هم نه شي او خو پاکستان تحریک انصاف او په خاص توګه باندې د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی علي امین ګنډاپور صاحب د دغه خلاف د احتجاج د ملګیر احتجاج چې کوم دی نو هغه اعلان کړی دی ګران کتونکو هم په دې سلسله کې نور موږ سره خبرونه شته په هغې باندې یو خبرې اترې کوو خو موږ سره دمې وخت دی وړه شندمه کوو د مینه پس پروگرام کې ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی په صوبه کې د ایجوکیشن ایمرجنسی اعلان کړی دی وایي چې د تعلیمي کارډ اجرا به کوو او په نهه ضلعو کې به څلوېښت زره ماشومان د دغه پروګرام نه چې کوم دی نو هغه مستفید کېږي هم په دې کېږي هم په دې به نظر اخلو موږ سره دا وخت سینیئر صحافي ډاکټر یوسف علي صاحب د لیپون د لارې موجود دي ډاکټر صاحب السلام علیکم
وعليكم السلام. ډیر زیاته مننه ډاکټر صاحب کرته لګوای چې وخت په وخت باندې دغه تعلیم د ایمرجنسی په والي سره دغه مختلفي منسوبي مخې ته راځي. د پاکستان تر انصاف حکومت خبره کوو د 2014 نه واخله او نن اکتوبر 2023 دی. یولس کال کې دغه تاسو ګوري تعلیم څومره بهتري پکې رااله دغه مختلفو منسوبو سره؟ ډیر مننه ارشاد، دا تاسو ټیک خبره وکړه چې دا حکومت چې دی د تعلیمی ایمرجنسی د ټیک نه یو مذاق ونه جوړ کړی دی که نه. په 2014 کې دوی اعلان وکړو چې تعلیمی ایمرجنسی ده او بیا به موږ دا کوو دا کوو، خو لکه څه مخې ته خاص اقدامات رانله. لکه اوس هم که موږ وګورو داسې دی چې دوی تعلیمي ایمرجنسی وایي، نو دوی به 30,000 ماشومانو ته صرف 1000 روپۍ د میاشتې ورکوي. هغه هم په بیکول ډسټرکټ کې چېرته نو سکول شته، پرایویټ هم نشته، ایون تعلیمي خلک نشته هلته چې تعلیم یافته چې هغه د لکه ایون کمیونټي سکول دلته کولاو کی که نه. نو 1000 روپۍ ماشوم د میاشتې څه کم ځای کې فیس دی؟ ما پرایویټ سکولونو کې خو زما نه بیا خیال کړم که به فیس وي، ځکه چې 3000 او 4000 خو کم از کم په وړو وړو سکولونو کې دي. او بیا دغه 1000 روپۍ میاشت ماشومانو له او بیا 300 روپۍ دي نه کوله، نو داسې خندا غوندې ده. دویمه دا ده چې لکه په دې صوبه کې په تېر شوي 11 کاله کې د پاکستان تحریک انصاف حکومت چې دی، نو د دوی یو غټ د دعوه دا وه چې موږ به د اوټ آف سکول چلډرن چې دي دا به موږ سکولونو ته راولو، او دې دپاره دوی بار بار کمپینونه هم لانچ کړل. خو که موږ ګورو نو په تېر شوي 11 کاله کې په دې کې په لکونو په تعداد کې اضافه شوې ده. نن سبا هم وسلویخ لکه نه ډېر ماشومان چې دي د سکولونو نه بهر دي. دا ډراپ آؤٹ ریټ چې دی هغه ډېر زیات دی. خدوی چې دی په بجټ کې د سکولونو لپاره څه پیسې مې چې منظورې نه کړلې، دوی وي چې نوي سکولونه نه شو جوړولې، موږ به لکه مطلب دا دی په رینټډ بلډنګونو کې سکولونه جوړو. دغه چې دی کتابونه چې وو مفت کتابونه کوم چې ایم ایم اے شروع کړي وو هغه ډېر په تاخیر سره ملاویږي. نو مطلب دا د ایمرجنسی څه مطلب دی چې لکه دلته کې صرف بل دا دی چې داسې یو سکیم دوی مخکې هم شروع کړی وو د اقرا فروغ تعلیم ووچر سکیم په نوم باندې، هغه هم ډېر ښه سکیم وو. خو لکه هغې کې م تاسو ولیدل چې په 2014 کې او 2014 کې په هغې کې په اربونو روپو ګپلې شوې وې او ګوس سکولونه او دا خبرې مخې ته راغلې وې که نه. بیا هغه یو دغه وو د ایلیمنټري اینډ سیکنډري ایجوکیشن فاونډیشن کوم چې دغه اقرا فروغ تعلیم امپلیمنټ کوو، نو هغه ډېر زیات بدنام شوی وو. بیا په هغې کې مو خیال کړی یو ایم ډي راغی په 2019 کې، نو هغه هغه بدنامه هغه دا هم چې لرې کړو او هغه سکیم هم لږ ټیک کړو، هغه کمیونټي سکول هم ټیک کړل. خو هغلته هم پوه شو ګورو هغه ای سي ایف 200,000 ماشومان داخل کړي دي که نه. ما پرون ځینې استادانو سره خبرې کولې، شپږ میاشتې وشوې د هغوی استادانو ته تنخواه نه ده میلاو شوې. هغه زنانه چې دي استادانې لږې لږې تنخواهګاري ده، هغوی 20,000 25,000. هغه یو استاد یو میسج تاسو ته فارورډ کړم، هغه ژاړې چغې وایي چې زه بیمار یم، بچی مې بیمار دي، شپږو میاشتو ما د کور کې رایانې لګري. نو تعلیمي ایمرجنسی څه ته وایي؟ تعلیمي ایمرجنسی خو دې ته وایي چې دا خلک چې کوم سکولونو نه بهر وي دا سکولونو ته راولو، کوم چې د تعلیم معیار دی دا لږ بهتر کړو، یونیورسټیانې لږې ښې کړو. څلور دېرش یونیورسټیانې دي په صوبه کې، د شپږویشتو خو د سره وایي چانسلر نشته. اسلامي کالج کې خبرې د تېر شوي یو میاشت نه سوا شلم تاریخ د اکتوبر باندې وایي چانسلر پرو وایي چانسلر کینور ختم شوی دی، هیڅ وایي چانسلر د سره نشته. لکه مطلب دا داخلي شروع دي او فیصلې نه کېږي، لکه ځکه چې وایي چانسلر. نو ډاکټر صاحب تاسو وایئ چې دا تعلیمي مرجن چې غوډې ته وایي چې زه د تعلیم لکه یو خدای چې آسان کم خلکو ته، دویم دا چې کوالټي آف ایجوکیشن هغه ښه کمه. 1000 روپۍ ماشوم او هغه په 30,000 ماشومان په وسلویخ لکه ماشومانو کې چې هغه اوټ آف سکول دي، 1000 روپۍ چې په هغه باندې لکه زه نه پوهېږم چې په کوم. صحیح ده. او ډاکټر صاحب تاسو وایئ چې دغه 4.7 میلیون ماشومان دا خو چې موږ اورو نو دغه ماشومان وایي چې سکولونه بهر دي او په دې کې اضافه هم کېږي او ډراپ آؤټ نور هم سیوا کېږي، په دې ټول صورتحال کې چې دغه د ایمرجنسی اعلانونه کېږي حالات د ښوالي په ځای باندې نور هم بدترۍ طرف ته روان دي، تاسو به څه سجیشن ورکوئ د دغه بهتري لپاره څه اقدامات پکار دي؟ زه دا وایم چې دا کوم نان فارمل ایجوکیشن دی که نه، دا ایلیمنټري اینډ سیکنډري ایجوکیشن فاونډیشن کوم چې هغوی کمیونټي سکول جوړوي،
لکه مطلب دې په کومه علاقه کې دا اوس د تورغر او د پالس او د کوهستان اپر او د کوهستان لور باندې کې ایجوکیشن ریشو ډېر زیاته کم ده اتم پاس مجنه کوم تاسو نه ملاویږي جی نو چې اتم پاس او لسم پاس نه کوم د خپل خپلو کلو کې وی په لګولو ته هغانو باندې هایر شي او د دې په تلي چې نه کوي ته والي شي کم از کم پنځو بندا چې دا ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن فاونډیشن یو پروجیکټ لانچ کړو د پوهه په نوم باندې جی هغه کې لکه هغه ډېر زیات خو هغه ډیسټنس لرننګ هم پاتې کیږي کنه جی جی نو یو خو دغه څه دي دویم دا چې حکومت چې دې لګونی فوکس وساتي دا سیزونه ګور دا درې اور ګور په پروجیکټ ته خدای و سبا لبیا به ته وګوري په خبرونه کې خبرونه راځي چې یاره پای کې تمره خپل اوس تمره خپل سرکاری سکولونه چې کم دي هغه سپورٹ هم شي د هغوی معیار لګونه ښه کړی شي هغې په کوالټي باندې چې د والدینو دا یقین جوړ شي چې په سرکاری سکول کې هم سبق ښودلی کېږي صرف دا نه چې د سرکاري د پرائمري سکول دی خو د هائی سکول دی استادان مظاهره کوي مظاهرې نه کوي صرف او نه صرف سروسټرکچر غواړي هغوی سبق هم ښایي نو مطلب دا چې د خلکو لګونه انټرسٹ جوړ شي نو دغه شي او بل دا دې دپاره اسپیشل غټ پروګرام پکار دی چې دا پوره دا تاسو څنګه ووي که نه سلو اشاریه اوه میلیونه چې ماشومان دي په دې کې به تېر شي یوولس کاله کې لکه راتب خان منسٹر او بیا د هغې نه دوی ډېر زیات ایجوکیشن ډرایوز آرام خان او دوی ایجوکیشن ډرایوز به شروع کولې که نه او پارک کې به کلیم کوو چې یاره درې لکه ماشومان داخل شو دوه لکه ماشومان داخل شو او چې په ګراوند منګورو نه دوه څلوېښت لکو نه هغه اوه څلوېښت ته ورسېدل ډاکټر صاحب شپاړس لکه او پنځلس لکه به هغې ټارګېټ یې ښودو دا به بیا دعوه کوله چې دغه ټارګېټ موږ اچیو کړو اواو نو دا دوی اوس هم دعوې کوي صرف دا اوس هم ګوره تاسو ګورئ که نه تعلیمي ایمرجنسي یو ډېره غټه دعوه کنه دا کار د دوه کالو نه ته په خپل ایجوکیشن رپورټینګ کې د دوه کالو نه دا سیز په ډیسکشنز کې په سیکریټ کې چیرې ایجوکیشن کارت شروع کوو ایجوکیشن کارت شروع کوو نو موږ وایو چې پته نه ایجوکیشن کارت کې بچي خبیا دغه چې یاره خوراکي توکي به ماشومان ته ورکو په سکولونو کې هغه باندې خبرې را لې چیرې اول خدای غره معیار مسلې بیا پای کې لاندې کیږي نو هغه دغه اوس هغه سیز چې هغه مطلب مخکې دی چې موږ پوره پیس ورکو د ماشومانو کنه پرایوټ سکولونو لا خداګي هغه ترانسپیرنت ترانسپیرنسي نو اوس هغه چې نن تعلیمي مرجن زیرا نه نو زر روپے ماشوم به ورکو او پنځه سو بجنه یې ورکو نو زر او پنځه سو باندې کم ځای کې ما سبق وایي خو دلې کیږي نو یو سرکاري سکول کې د یو ماشوم خرچه تا ته بد ارشاد جی جی سوار سنواله د شپاله زر روپو پورې میاشت یو ماشوم باندې مو خرچه راځي جی جی صحیح ده ٹھیک شو نو بھائی کہ داوم پدیم سوچ پکار دے کہ بی او پی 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 موڈ باندې جن سکولوں نا موڈ سکولوں نا جمع جوڑ کو باغا پروجیکٹم ہوا کرا گے ہوا کے لاڑو یقینی نہ شوگا نا صحیح ده کدی سی پروجیکٹ سگا لانچ ہی چ لگا گا دے سرکاری سکولوں نو کیپیسٹی بلڈنگ موشی د دیوانے لگونے لدی کوالٹی ہم خشی او بلدا دے چ لگا ٹرانسپیرنسی او میرٹ دس نم لگشی نو ان شاء الله حالت بخشي خو هغه د پاره سنسیر ایفورت ضرورت دی صحیح دی جی ٹھیک شو بیلو چې کوم کوششونه دي هغه ضرورت دی ډاکټر صاحب یو کله اخر کې اتلک دا موایه چې دغه یو منسوبه شروع شو ډبل شیفت سکولونو دا حوالی سره تلګوای دا سمره تاسو کامیاب په نظر راځي ځکه چې دا غي استادان هم هر میاشه غي هم احتجاجونه کوي چې موږ ته تنهاګانی نه ملاوي خو کله بورډ ریزلټونه موږ وګورو نو په بورډونو کې اکثره دا ډبل شیفت والا پوزیشنونه هم راغلي دي خراب شو ماشومان دی ماخام ماشومان دی خبل دا چې دا ډبل شپ خو زه په دغه ایریا سکول چې چرته الریډي سکولونه اویلیبل وي مسله دا هغه ځای نو دا چې چرته سکولونه سره شته نه لکه دا کوم نه ځلې چې دوی یاد کړی کنه د دې په ډیرو سیمو کې په ډیرو سیمو کې دا سره سکول نشته نه پرایویټ شته نه سرکاري شته نه تعلیم یافته ماشوم ماشوم شته نو دغه ځایونو کې یو سوچ ضرورت دی چې هلته کې یا خو ټیکران له انسینټیوز لکه څنګه چې ایک حکومت شروع شو هغې له ورکړی شي چې یار هلته کې سوک ټیکران د بار نه لاړ شي هلته کمیونټي سکول جوړ شي هلته سرکاري سکول جوړ شي هلته پرایویټ دا خلک سپورټ کړی شي دا د لوکل خلکو ته ویلی شي چې یار د سکول کولاو کا سرکار به سر سپورټ وکړي څه به ته سپورټ وکړي او دا خلک
نو دې کې دې شي نو هغه ایوننګ شپ والا هوته کې کوی چې هغه خمن صبح وا صحیح دی جی وا غریبانا نه شپږ مې ته یو کالو ساتلو اني وطن اول تنخوا راتلو به به تنخوا نه راتلې ټیک دی هغه مې څه شي هغه احتجاج شروع کی مې څه شي صحیح دی جی ډیر زیات مننه ډاکټر یوسف علي صاحب تاسو خپل نظر شریکو چې دغه تعلیمي ایمرجنسي اعلانونه 2013 خدا غی په ولې سره چې کم د سکول نه بهر ماشومان دي هغه هغه شانتي سکول ته واپس رانه وستل شو او حکومت له کار اجازه ته خصوصي توجه ورکړي خبر به کو پروګرام کې د اسلامي نظریاتي کونسل یو اهم اجلاس نن شوی دی او پاکي مختلف فیصله چې کم دي هغه مخې ته راغلي دي خو چې کم درې طلاقونه دي پيوونه دي پيوزه ورکولو دغه چې کم عمل له قرضولو دغه سفاره شوی دی هم په دې باندې نظر اخلو موږ سره دا وخه د خلاوخه د خیبر پښتونخوا چیف خطیب مولانا محمد طیب قریشی سے موجود دی مولانا صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ مولانا صاحب ډیر زیات مننه منګلا پروگرام کې د وخرا کولو کډاره تلګوي چې کم دغه د اسلامي نظریاتي کونسل لخوا یو سفارش مخې ته راغلی دی چې درې طلاقونو په یو ځای ورکولو عمل دی قابل سزا جرم وګرځول شي مولانا صاحب کله ته دا وایي چې د دې ضرورت ولي پیښ شو بسم الله الرحمن الرحیم ارشاد صاحب خو تاسو ډیر شکریہ چې تاسو دې موضوع ماته دعوت راکو ګزاري سردار چې دا اول ځل نه ده جی دا خو یقیني خبره ده چې د دې ضرورت ولې محسوسیږي دا په دې معاشرو کې چې نن سبا دا رښتې لګیا دی خدا نه خواسته ماتیږي د طلاقونو دا ریشو دومره زیاته شوه جی او دا کار اوس نه دی شوی بلکې زما خیال دی چې اول په 90 کې یو ځل دا اسلامي نظریاتي کونسل په دې باندې سفارشات مرتب کړي وو بیا د جناب ډاکټر قبله ایاس صاحب په زمانه کې چې هغوی چیرمین وو د دې نه مخکې نو د هغوی په وخت کې هم دا خبره هایلایټ شوې وه جی او نو ګویا اول ځل نه دی بلکې مخکې نه یو تسلسل د دې راغلی دی او زما خیال دی چې شاته ورپسې کوم هغه دغه د مقصد هم دا دی چې یاره دا په کومه طریقه باندې چې د رښتو دا ماتېدل په کومه طریقه روان دي نو د دې مخنیوي اصل کې کول دي ځکه چې د طلاق اختیار د سړي دی او اوس یو سړی میچور نه دی هغه ته د خپل د دغه عمل پته نه لګي چې یاره که زه دا اکسرسایز کوم او یا دا هغه څه ورته وي به یک جنبش قلم چې بس دی په یو ساه باندې درې دغه وکړي او نه ته بیا وروسته تپوشته او خدا نخواسته وروسته بیا دغه دومره مشکل پروسس دی چې بیا سړی پېښوانه دی جړه کوي بچی پکې وي اولادونه یو بیا د هغې د مخنیوي خو بله څلاره طریقه شته نه جی لیکن دا اول ځل نه دی جی جی بلکې دا د مخکې نه د اسلامي نظریاتي کونسل په دې باندې خپل سفارشات مرتب کړي دي او تاسو ته دا معلومه ده چې په اسلامي نظریاتي کونسل کې ډېر لوی اذهان لوی علما مشایخ دي او د ټولو مسلکونو وي صحیح ده او کوم چې ده مولانا صاحب کو ګورونو پدا کې د جهیز اکټ په حواله سره هم خبره شوې ده د اجلاس کې چې کوم د غی خلاف ورزي باندې سزا د شپږو میاشتونو سیوا شوې ده یو کال ته رسول شوې ده اسلامي تعلیمات کراته لګوي چې سدي د نکاح اسان نه اسانولو په حواله سره ګورې دي په خو فل حال خو یو ده چې دا سچې اسلامي نظریاتي کونسل ویلې دي تاسو ته پته ده جی چې لا هو د سفارشاتو خبره ده جی جی او زما خیال دی چې بالکل کلی او د زغم موقف چې کم دی یعنی فائنلایز کوي به دوی او ظاهر ده په دې کې به ډیر کنسلټیشن پوره یو پروسس دی د نورو سره جی جی فل حال خو یو د تجهیز ها د پوری خبرې دي ان شاء الله او زما خیال دی دا غوي موقف په پی واضح دی نه رستم راځي مولانا صاحب زستا جنرال یا تاسو کوم چې د نکاح اسان نه اسان کولو لپاره اسلامي تعلیمات سړي اثر دا چې کم مخکې چې دلته کم تفصیل او اول دا چې را دا سزا چې کم د خلاف ورزي او د جهیز اکټ خلاف ورزي وا جی د شپږ میاشتو نه کال کړو او بیا دا چې اخراجات 2500 روپے سے بڑھا کر 2 تولے سونا جی جی نو یقینی خبر ده چې پخوا دا اخراجات او چې کم معاملات او په هغه وخت کې هغه شی سوقي بلو اوس خو تاسو ته پته ده جی جی چې کم اګرانی ده کم معاشي حالات دي اقتصادي حالات دي نو کدا هغه پر اړه کې تاسو وګورئ جی نو زما خیال باندې ډیر خو بهترین سفارش مرتب کړی دی جی جی ګورئ اوس ایدیل معاشري خو دي نو اوس خبره هغه پاتې نشوا جی حالات دا شي دي چې بغیر د دې نه دا یو قسم لتا سمو چې د زنانو سکیورټی ده جی جی او دا د دې د وجنه
دا زما خیال دی د رشتو د دې ماتېدو د طلاق د ریشو دومره زیاته شوې هم په دې وه چې څه سیکیورټي وه نه بل طرف باندې څه پابندي داسې نه وه څه برډن نه و نو هر سړي به بلا سوچه سمجه بس طلاق دی او طلاق دی زما خیال دی چې دا برډن پرې راشي نو دا به یو قسم له په هغوی باندې لږ احساس ذمېداري هم ورکوي او کم از کم هر سړی به په دې سوچ کوي چې یاره زما په د باندې څه ذمېداري ده او څه کار ما په ذمه دی چې دا به زه هغوی ته ورکوم یعنې په ما باندې څه خرچم ده او داسې څه اسانه خبره نه ده چې زه به داسې کوم نو دا چې اوس کم د دو ټولو د سونې دا دغه چې کوم تجویز په دې کې یا د دې د مالیت چې کوم راغلی دی نو دومره خو ما په علم کې ده تاسو ته پته ده چې اسلامي نظریاتي کونسل چې دی رایې چې کلم راځي نو هغه یو متفقه رایې وي د ټولو مسالکو د ټولو جید علماو صحیح ده او مولانا صاحب په اخر کې لږ دا هم وایئ چې دغه اجلاس کې د چې کوم د نکاح فارم دی پای کې د تلسیمیا د ټیسټ کولو حواله سره هم خبره شوې چې دا غي په کې جدا کالم جوړیږي د واده نه وړاندې دغه د تلسیمیا چې کوم ټیسټ کیږي وایدا سي ویل کیږي ماهرین وایي چې کله دغه ماینر نارینه تم وي ماینر زنانه تم وي بیا چې دای کوم ماشومان پیدا کیږي نو هغه میجر تلسیمیا کیریئر بیا ماشومان پیدا کیږي نو دغه ته په کوم نظر ګوري تاسو سر زه خو یقیني خبره ده چې په دې کې په سوچونو کې اوس وسعت پکار دی دنیا بدله ده او د صحت نه سر چرته انکار کېدی شي پاکستان ته د صحت په دې شعبه کې ډېر لوی چیلنجز چې دي دا درپیش دي او که موږ داسې څه سخت ګامونه او پریکټیکل ګامونه وانخستل نو خدا نخواسته دا مسایل به زموږ زیاتېږي او ریکارډ دا هغوی د وزارت صحت چې دا زیات شوي دي نو زه خو هر حق له چې دی تایید به یې کوم سپورټ هم کوم او اسلامي نظریاتي کونسل یو ډېره اعلی او آئینی اداره ده او زما خیال دی چې د هغوی څه فاینل دغه به هم په دې راځي خو بهرحال د هغوی د طرف نه چې کوم دا سفارشات دي نو موږ یې تایید کوو او دا خو هغه څه ورته وي د حفظ ما تقدم په طور باندې ښه ده که نه چې خدا نه خواسته سبا دا واده نه پس چې دی دا سنگین مسایل را مخکې کیږي بیا د دې نه وروسته بچي دي اولادونه دي د دې اثرات او دا ډیزیز چې کوم دي هغوی ته منتقل کیږي نو په دې کې سر هېڅ بدوالی نشته دی ښه ده چې د یو صحتمندې معاشرې طرف ته هم پاکستان پیشرفت وکړي صحیح دی جی ډېره زیاته مننه مولانا محمد طیب قریشي صاحب د خیبر پختونخوا چیف خطیب صاحب هغوی چې کوم دی نو دغه اسلامي نظریاتي کونسل کوم دی اجلاس شوی و پاکې د درې طلاقونو په حوالې سره په یو ځل باندې چې کوم درې طلاقونه ورکړل کیږي د دغه د قابل سزا جرم ګرځولو چې کوم سفارش مخې ته راغلی و په هغې باندې او دې سره سره چې کوم جهیز اکټ او بیا د تلسیمیا په حوالې سره دغه مولانا صاحب خپل نظر موږ سره شریک کړو ګرانو کتونکو پروګرام کې موږ سره د دمې وخت دی وړه شانتې دمه کوو دمې نه پس چې کوم آخري موضوع ده بیا په هغې هم خبرې کوو د مینا پاس پروگرام کې ځلبیا تاسو ته هر کله وایو د نهم مئی واقعاتو په سلسله کې د پبنو کې د پاکستان تحریک انصاف شل کارکونان چې پای کې تحصیل چیرمینان هم شامل دي هغه گرفتار کړ شوی دي د دغه انسدادي تر دشتګردي چې کوم عدالت دی پای کې سماعت شو د سماعت نور احوال هغه ګورو محمد وسیم د موږ سره د بنو ناظم همکار موجود دي محمد وسیم ډیره زیاته مننه کړه تل ګوایي چې کوم اے ٹی سی عدالت کې دغه نن سماعت شوی او شل د پاکستان تحریک انصاف کارکنان گرفتار کړی شوی دي څه وجوهات دي او په دغه باندې کوم الزامات دي جی ارشاد دغه نوم یو چې کومه کیاد شوی ده هغې نه پس دغه د دې بی پي ای دپاره دوی درخواستونه ورکړي وو نو هغه وخت به هغه دلته تاریخونه بدلېدل نو نن د دې بی پي ای چې کومه وه هغه منسوخه شوه او اے ټي سي فیلزي پولیس چې کوم دی هغې هغه ته استثنا وکړه چې دوی د درې ورځې موږ ته په جسماني ریمانډ باندې راکړی شوي نو هغه جسماني ریمانډ هم منظور شو په دې کې شل گرفتاري وشوې په هغې کې درې د دې میر چې کوم دی هغه هم پکې شامل دي بل خبر دا غواړم چې درې تحصیلونه جرمنان دي وسیم جی بالکل کم تحصیلونه دي تحصیل دمل تحصیل میریان او تحصیل ککی دا درې وړه جرمنان چې کوم ځای په دې کې شریک دي بل ارشاد په دې کې یو دا یو مهم مور دا نن راغې چې نن راغې سیمې چې د دې کوم دی مې نه مولانا نصیم علي شاه
صوبای وزیر پښتونیار او ام پی ای زاهدرا وزیر دا خدري ولا هم ته د اف ای آر کې هغه نامزد دي خو د هغې دپاره د استثنا درخواست دوی نن عدالت کې جمع کړو نو هغې به د تاریخ سبا پته لګي چې هغې به دوی ته کوم تاریخ ورکوي. دوی مونږ چې د دوی وکیلانو سره رابطه وشوه نو چې تاسو د استثنا درخواست ور ورکړلې نو دوی دغه وایي چې په ملک کې چې کوم آئینی بحران جوړ شوی دی یا هغه کوم خل ځلې روانې دي نو په دې کې دا میټینګونه او اجلاسونه پی ټی آی لیډرشپ یا صوبایي حکومت چې کوم اجلاسونه روان کړي دي یا وفاق کې چې کوم پی ټی آی دغه استیاجونه یا هغه چې کوم دی دغه کړي دي دې لپاره دوی دا وایي چې دې لپاره مونږ دغه درې واړه ممبران چې کوم دي دې لپاره دا استثنا درخواست ورکړی دی نو په هغې باندې به بیا سبا پته لګي. بل ارشاد یوه مهمه خبره دغه ده چې اډیشنل ایډوکیټ جنرال اصغر احمدزی وزیر ایډوکیټ چې کوم دی هغه هم په دې اف آی آر کې هغه نامزد شو نو هغه داسې نامزد شو چې 19 مای باندې چې کومه واقعه شوې وه هغې نه پس بیا 40 دن بعد د ده په دې اف آی آر کې نامزدګي شوې وه یعنې 40 دن پورې دا باقاعده د نور چې کوم په دې اف آی آر کې نامزد ملزمانو د هغې وکالت هم دی کړی دی لکه مروت یا کرک یا د بند چې کوم ملزمانو د هغې باقاعده د وکالت هم کړی دی. 40 دن په دې کې تقریبا 200 ایباو کیسز د کړی دي او 40 دن بعد د دې نامه چې کوم هغه هم په دې اف آی آر کې اچول شوی وه نو هغه مونږ هم هغې سره مونږ خبرې شوې نو دوی وویل هغه وویل چې زه بالکل قانون پابندي ما او زه نن ملزم په توګه مونږ دلته عدالت ته پېښ شوی ما د هغې هغه چې کوم دی هغې بي بي چې کوم هغه کنفرم شوی ده نو نور هغه چې کوم دی دوی سبا په کچرو کې اجلاس هم راغوښته دی نو آئندهله حمل چې کوم دی هغه به دوی سبا جوړوي. صحیح ده. او وسیم لږ راته دا هم وایي چې کوم بنو کې دغه په 9 مای باندې کوم احتجاجونه شوي وو نو دغه کیسه ټول پور سرکاري ودانو ته څه نقصان رسیدلی وو که دغه چې کوم دغه شل کسان دغه دي چې تاسو وایئ چې پای کې دغه اف آی آر کې د دغه ځای چې کوم منتخب ایم این اے دی او دوه ایم پی ایس دي نو هغه پکې هم نامزد وو نو څه سرکاري ودانو ته نجی ودانو ته څه نقصان رسیدلی وو که صرف په احتجاجونو باندې دغه اف آی آر درج شوی وو؟ سرکاري املاک ته بالکل نقصان رسیدلی وو. دلته چې کوم آرمی ډیټ مرشاګر چې کوم دی هغه باندې تور پورت مشو دی باندې چې کوم اف آی آر هم اف آی آر شو دی په تانه کینګ چې کوم د څولې هغه کې هم دغه دفات لګیدلې وی چې تور پور او ګراو جلاو چې کوم دی دغه دفات چې کوم دغه په دې اف آی آر کې هغه دی په شامل شو دی نو دغه یو سرکاري دی. بل طرف ته ارشاد دا خبره هم ده چې په دې اف آی آر کې نو کسان داسې هم شته هغه نن سبا هغه په آرمی عدالتونو کې چې کوم دی هغه باندې سماعت چې کوم دی هغه روان دی نو هغه کې هغه متبنو نو کسان چې کوم دی هغه هلته د دوی کیسونه روان دي او دغه تقریبا کال پوره شو. صحیح دی. ٹھیک دی جی. ډیره زیاته مننه محمد وسیم تاسو د بنو نه خبر کړو چې کوم دغه نه هم یو کوم واقعیاتو نو پای کې دغه شل تنان چې کوم تاریخ وو هغه نن پیښی وو او دغه چې کوم د مخکې نه د گرفتارۍ نه مخکې د ضمانت چې کوم درخواست نو هغه ورکړو هغه درخواست چې کوم نو هغه مسترد کړی شوی دی منسوخ کړی شوی دی او دغه نه پس دغه کسان گرفتار کړی شوی دی او په دغه کې دی وی چې کوم دغه د درې تحصیلونه دي دغه چیرمینان پرای کې هم شامل دي سره سره چې کوم دغه اف آی آر شوی دی نو پاک کې دغه منتخب ایم این اے او دوه ایم پی ایز هم شامل دي خو دغه د استثنا لپاره درخواست ورکړی شوی نن چې کوم دغه په قومي سطح باندې او په خیبر پښتونخوا کې چې کوم قانون سازیان روان دي دغه اسمبلی اجلاسونه روان دي دغه حواله سره دي چې کوم دغه اجلاس کې شرکت نشي کولای او دی وی چې سبا لور دغه کیس پته لګي چې دغه کې نور څنګه گرفتاریانی کیږي خو دغه چې کوم گرفتار کسان دي نو هغه د درې ورځو په جسمانی ریمانډ باندې پولیسو ته حواله کړی شوی دی. هم دې سره د پروګرام اکثر تر اجازه غواړو. الله پامان.